د شرق تلویزیون درنو کتونکو د شرق میلمه د خبرونه خوګو زړه ترانه زمينوالو سلامونه خو چاره د ظاهر صافي ومني په دې هله چې روغ رامټ خوشاله او سوکاله و آرام اوسه د خپل تلویزیونو تر څنګ ناسوسي د شرق میلمه خبرونه ګوري ګرانو لیدونکو د خبرونه مينوالو کڅ هم تاسو ته به ډېر معلومات چې د شرق میلمه خبرونه همیشه اشخاص لټي چې تر څو ژوند کې فعالیتونه کړي او ژوند کې خېګڼې کړي هیواد ته بیلابیلې ګټې راوړي وي او خلکو ته خدمت کړوي په تېره ځوانانو ته خوشبختانه په دې خپرونه کې داسې هم څوک لرو چې ټولنې ته خدمت کړی دی ځوانانو ته خدمت کړی خپل ځوان دی اوس هم د ځوان په خدمت کې بوخت دی ګورو چې دا څوک دی راځي په ګډه سره ګرانه کتونکو بیا هم درته کلی کو او موږ کته چې څوک دی د ختیځ زون د المپیک رئیس خوشحال حضرتي احمدزی له موږ سره د شرق میلمه په خبرونه کې میلمه دی هرکلی درته کوو ژوندي اوسئ کور مدام تشکر خیر مننه حضرت صاحب راځو دې ته چې زموږ دغه خبرونه همیشه هغه اشخاص سره کیږي چې په ژوند کې فعالیتونه کړي خوشبختانه اساس فعالیتونه ټولو ځوانانو کتلي دي او په تېره ځوان قشر ته مو ډېر فعالیت کړی راځو چې خوشحال حضرتی تحصیل مدت څومره ده او چیرته یې تحصیل کړی که په دې اړه بشپړه معلومات هم لیدونکو ته ورکړه ځکه زموږ د خپرونې هدف همیشه د میلمه څخه لومړۍ پوښتنه همدا وي وایه نه په اول سر کې خپل سلامونه نیکې هیلې ستاسو د تلویزیون نه ټولو هغه لیدونکو کتونکو ته وړاندې کوم واقعا تا ښه سوال وکړو مکتب مې عمر لیسه کې ویلی دی او د کمپیوټر ساینس پونځي نه فارغ یم نو تقریبا دغه څلور کاله شو چې دغلته د المپیک رئیس په صفت باندې ورزشکارانو ته وظیفه اجرا کوم ډېره زیاته مننه کورو مننه ګرانو کتونکو تاسو د حضرت صاحب خبره واورېدئ چې د کمپیوټر ساینس رشتې څخه البته فارغ دی او بیا هم د تحصیل یې کړی دی او تحصیل تر څنګ د وطن په خدمت کې بوخت دی ضرور هم دا دی چې اول سړی خپل تحصیل هم پوره کړي او په زمین کې د خپل هیواد د خلکو په خدمت کې اوسي مننه راځو چې په ژوند کې مو تر دې دمه په کومو کارونو کې د هیواد د خلکو په کومو دندو مو هیواد او خلکو ته ښېګڼه رسولې کړلې نو ته معلومات زه خو په اول سر کې چې سپورت مې کوو د بوکس رشته مې مخکې وړله چې یو استاد د بوکس ومه بعد د هغې نه د بوکس نه بعد زه د فدراسیون مسؤول شولم درې کاله مې د بوکس د فدراسیون ریاست وکړو بعد د هغې نه بیا همدارنګې رسمي مامور شولم په همدغه اداره کې د ترینر په صفت باندې بیا یو کال دوه کاله بعد د عمومي ترینر شوم همدا رقم سلسله مراتب مدیر فنی شولم بیا ورپسې یو څه موده تیره شوله بیا ورپسې معاون د دې ادارې شولم وروسته بیرته بیا دلته د المپیک د رئیس په صفت زه مقرر شولم مننه ګران کتونکو تاسو ویلئ چې لومړی د کوم ځای څخه شروع یې وکړه په همدغه اداره کې کار وکړو زحمت یې ویستو حتی د ریاست مقام ته راورسېده طبعا هیڅ انسان داسې نه کیږي چې هغه هدف ته زر ورسېږي نو زحمت به واسي خوارۍ به کوي چې تر څو دې موقف ته راورسېږي او خپله هغه رشته کې ځان یو ځای ته ورسې مننه راځو دې ته چې تاسو څنګه چې یادونه وکړه چې د کوم ځای څخه شروع وکړه تر ریاسته پورې راغلئ تکلیفونه مو ولیدل که نه واسطه وه یا نه خپله زحمتونه مو چې تاسو وویستل تر څو تاسو انتخاب شو د رئیس په توګه واقعیت خبره اوسېږي دا خو زه دلته چې وظیفه مې اجرا کوله د معاون په صفت باندې واقعا تر خوږیانو ولسوالۍ پورې روداتو پورې داسې ولسوالۍ به نه وه چې موږ نه تللو د همدغې ورزشکارانو خواست او دا پیشنهاد ما ته چې ته کولی شې چې زموږ په آینده کې د المپیک د رئیس په صفت موږ ته وظیفه اجرا کړي دا پیشنهاد زموږ د ننګرهار د ورزشکارانو چې زه دغه ورزشکارانو خپل دغه کړلم تشویق کړم چې ملاتړ یې زما نه وکړ نو په هغه خاطر باندې زه نن دلته د المپیک رئیس شوم بنده کله چې تاسو لومړی ځل د ریاست په چوکۍ کې کېناستئ او
څه مو وکړل لاسته راوړنې په لومړۍ ورځو کې څه وو کوم لاسته راوړنې را په اوله کې زه چې راغلم دلته لږ واقعیت خبرې اوسیږي. اکثره مشکلات زمونږ دوه درې فدراسیونونو کې وو، هغه د تکواندو فدراسیونو، همدارنګې دوه فدراسیونونه نور دي چې هغې دوی نمونه هم درته اخلم. نو په دغه فدراسیونونو کې ډېر زیات مشکلات وو په اول سر کې چې زه راغلم. نو کوشش د دې ما وکړه هغه استادان چې یو بل سره جوړ نه وو هغې دوی مې دلته کېنول، په اتفاق سره دغلته کېناستېدلو هغه دوی مې په منځ کې جوړ کړ، د هغه د رشته د فدراسیون مسؤول سره چې خلافونه یو بل سره مخالفتونه ول نو هغه مې خلاص کړ. بعد د هغې نه کارونه په دې کې چې راغلم د ریاست د دې ځای دغه احاطه یا چاردیوالي موجود نه وه، د هرې خوا نه به هر څوک چې را ننوته بیا غیر مسؤولانه څه مشکل به ورته نه وو. خو مګر همدلته بیا ما وکتل خپل په شخصي امکاناتو باندې د دغې دغه پنځه جریبه احاطه یا چاردیوالي ما وکړله. نو همدغه څو مشکلات نور په باغ سراج المارت کې چې میدانونه زمونږ دي، د فوټبال دي او د کرکټ دي، دغه سټیجونه همدارنګې هغه امکانات ما دغه دوی دپاره دلته برابر کړل. مننه کورمدان. ګران کتونکو، د شرق میلمه ده همیشه هغه اشخاصو سره کوي چې هغوی په ژوند کې فعالیتونه کړي، لکه څنګه چې د خپلو فعالیتونو څخه یادونه کوي. نو طبعا ټول هغه ورزشکاران د دغه غږ اوري، د ده د فعالیتونو څخه انشاءالله راضي وي. راځو دې ته چې دغه اولمپیک ریاست چې په زوم کې لري د کوم کوم ولایتونه تا سره دلته برخه لري او په کومو رشتو کې تاسو همکاري کوئ؟ هغه رشتې په ګوته کې کنه ټول هغه ورشي لوبې چې دلته ترسره کیږي. زموږ خو داسې حساب دی چې دلته په ننګرهار ولایت کې زه خو مکه بسته دم د زون په حساب چې رئیس ویل کیږي ټول رشتې زموږ د تحت اثر دي. مثلا یو د کرکټ بورډ چې هغه ځان ته مستقله اداره وي هغه موږ نه جدا ده، خو مګر هم څوک دا نشي ویلی چې دې ورزش ته خدمت مه کوه هغې ته مه کوه. زه ټولو ورزشونو ته په ننګرهار کې خدمت کوم په دې خاطر باندې چې دغه ورزشکاران ډېر دردېدلي ورزشکاران د دې دوی خدمت ته ضرورت لري. په دې خاطر باندې چې تقریبا په اول سر کې زه دلته راغلم تقریبا شپاړس فدراسیونونه زموږ وو، نن خوشبختانه په مرکز کې دوه دېرش فدراسیونونو ته تعداد رسیدلی دی چې زمونږ خپل د ادارې د مامورینو د برکته چې هلې ځلې کړي دي په هغې خاطر باندې اوس دوه دېرش فدراسیونونه دي. مخکې هم په یو ولسوالۍ کې ورزشي نماینده نه درلوده، نن خوشبختانه په دولس ولسوالیو کې مونږ فعاله نمایندگان لرو چې هغې دوی فعالیتونه کوي، میاشت په میاشت خپل گزارشونه مونږ ته رالیږي. نو دغه تر اوسه پورې چې راغلی یم زه کوشش د دې ډېر زیات کوم چې هغه رشتې چې زمونږ په ننګرهار ولایت کې نشته دی په مرکز کې شته، هغه فدراسیونونه زه غواړم چې په ننګرهار ولایت ته هغې دوی هم راشي، دغه ځای کې خپل نمایندګیانې جوړ کړي او زمونږ ورزشکاران نشي کولی چې بلکې تنها یو تکواندو بوکس نه پالانی هر رشته باید مخکې ویسي. کورمدان، ګرانو کتونکو، ترې صاحب خبرې مو اورېدلې چې هغه ویل چې زه نه غواړم چې یوې رشتې ته کار وکړم او زما ارزو دا ده چې زما د وسې امکان څخه وي ټولو رشتو ته، ټولو ورزشي رشتو ته کار وکړم چې تر څو ځوانان رشد وکړي. او ځوانان طبعا د ملا د تیرې حیثیت لري او دغه ورزش د صحت دپاره او د یو ځوان صحت چې جوړي انشاءالله وطن ته به ډېر خدمت وکړي. څنګه مو چې یادونه وکړه چې دومره راځئ دغه ټولو رشتو سره کومک کوي یا خپل وسې اندازه د دغې مالی چارې په د کومې خوانه تاسو لاسته راوړئ، مثلا د معاشات دي، کومه لوبه کیږي هلته هم هغه څه کومک چې ورکوي دې په اړه کوم معلومات راکړه پانډې د کومک کوي. واقعیت خبر چې اوسیږي مونږ خو د مامورینو په حساب ته ویلې، مامورینو په حساب خو د دولت د خوا نه مونږ ته معاش ورکول کیږي چې مونږ معاش مامورین علي هغه فدراسیونونه چې مونږ سره فعالیت کوي کار کوي هغې دوی افتخاري پوستونه دي، هغې دوی رضاکاره دي، هغې دوی معاش نه لري. هغه امکانات چې کله مونږ ته د مرکزه مونږ ته آماده شي او دې ځای کې مونږ هغه فدراسیونونه راغواړو هغه کوم امکانات چې دلته مونږ سره کومک کیږي هغه کومک مونږ هماغه فدراسیونونو ته ورکوو چې هغه وشي کولی چې خپلو ورزشکارانو ته منتخب ټیمونو ته یا لباس اوسیږي یا کوم نخت کومک اوسیږي هغه ورته ورکړي. نو واقعیت خبره
دا چې موږ کوم ټورنامنت جوړو یا کوم برنامه نیسو اکثره وخت خلک موږ نه همدغه پوښتنه کوي موږ دغه دوی دپاره امکانات د دغه سې برابرو لکه واقعا خبر اوسیږي دا یادونه یې کومه چې دائما د دیوالی صاحب لخوا کومک ورزشکارانو سره شوی کوم مسابقاتو ته کځي همدارنګې د مشرانو جرګې رئیس صاحب مسلم یار صاحب لخوا ورزشکارانو سره کومک په همدې لنډو وختو کې وشو شاروال صاحب کومک نو اندغه ټول حاجي صاحب حضرت علي کومک کو ورزشکارانو سره نو اندغه کومکونه دي چې موږ غواړو هر مشرانو ته ورزو چې زمونږ دغه ټورنامنټ دی دغه ټورنامنټ دپاره موږ دغومره مصرف لرو دغه دپاره مثلا یو تقدیرنامې خو موږ خپله ورکوو همدارنګې کپونه او مډالونه لکه نه نقد مرسته په دې باندې ضرور ده چې یو ورزشکار یا کوم ټیم زمونږ ولایت ته ورځي ولایت بل ولایت ته ځي نو د هغې د لارې کرا او دغه شی د دې مشرانو لکه دې لنډو وختو کې تاسو ته به معلومه اوسیږي چې زمونږ یو ټورنامنټ جوړ کړی او د کرکټ په حساب باندې نو چې زمونږ د فدراسیون مسول ولی ګل نصیری ورسره همدارنګې هجرت الله خونزاده چې همکار ورسره نو دغه ټورنامنټ په لاره جوړ شوی چې د دغې مالی لګښت د خراسان پوهنتون رئیس طارق کمال لخوا وشو چې په هغه کې زمونږ ورزشکارانو دپاره یو دانه موټر سایکل فاینل کې هر ټیم چې وای وګټه هغه دپاره یو دانه موټر سایکل ورکول کیږي چې هغه موږ د دغې د لارې نه او بله خبره ده چې دائما د والیبال پرشته کې کومک کړی زه د همدې میډیا د لارې نه هغه تجارانو باندې هغه پوهنتونونو باندې چې دغه رقم ته دغې ورزشکارانو سره د کومک وکړي چې په آینده کې دا ورزشکاران نشي کولی چې ننګرهار دپاره ښه نوم وګټي. ما تقریبا دلته به ډېر د کلبونه وي او بیلابیل ورزشي کلبونه وي وه هلته به ځوانان تمرین کوي داسې تقریبا اندازه به تاسو سره وي چې څومره ځوانان اوس فعلا په ورزش باندې بوخت دي؟ موږ سره خو تقریبا زمونږ سایه فعلي حالت ته 18,000 ورزشکاران ته رسیږي چې 18,000 ورزشکاران ډېر زیات دي نو زه دائما کوشش د دې کوم چې یو کمیسیون ما په خپل د دفتر لخوا د مامورینو لخوا د مدیر صاحب اداري او مدیر فنی نشرات مدیر همدارنګې دغه ټول پرسونل هم یو ځای کړی او کمیسیون هم جوړ کړی چې موږ پنجشنبه په پنجشنبه د هر کلب نه مختلف رشتې دي زموږ د پرورش اندام رشته مخکې اچو د هغې د کلبونو نه لیدنه کوو چې د نظافت په هکله کوم مشکل لري کوم شي ته ضرورت لري په دغه خاطر باندې موږ پنجشنبه په پنجشنبه د دغه رشتونه لیدنه کوو هر رشته چې خلاصیږي بیا ورپسې بله رشته نیسو د هغې نه لیدنه کوو نو کوشش موږ د دې کوو چې په ننګرهار ولایت کې د ورزش سطحه ډیره جګه شوې ده باید نوره هم جګه شي زما بیا هم د تجارانو څخه هیله ده چې دغه ورزشکارانو سره کومکونه وکړي په دې خاطر باندې که کومک کم کوي داسې کومک دي نه کوي چې نقد کومک دي که یو د لباسونو کومک دي که یو بل شي چې وشي کولی دا ورزشکاران تشویق شي موږ خو تر وسه توانه پورې کومک ورسره کوو. مننه. بله څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې موږ کمیسیون ټاکلی او د نظارت کوو د کلبونو څخه د دوی دغه میاشتنی فیس چې دی یا داخله چې دی دا تاسو ورته ټاکئ یا ټاکلې موده څومره ده ځینې کلبونه کیدای شي زیات وخلی ځینې کم وخلی د دغې دا خو داسې حساب ده چې زمونږ په راس کې ما نه بعد بیا مامورین دي مامورین نه بعد فدراسیونونه دي هر فدراسیون ته مونږ لایحه د کار ورکړې ده چې باید په دغه لایحې باندې ته مخکې لاړ شي مثلا یو کلب کې 1500 افغانۍ فیس اخیستل کیږي بلکې 800 اخیستل کیږي اندغه شی مونږ فدراسیونونو سره آر 15 په 15 مونږ مجلس لرو مکتوبونه ورته ورکړي دي چې په دغه کلبونو کې کوم کلبونه چې تاسو پورې مربوط لري کومه رشته تاسو یو مقدار فیس وټاکئ چې یا 1500 روپۍ ټول هر کلب باید 1500 افغانۍ واخلي هغه هم کلدار نه یا 300 افغانۍ هغې دوی ته همدا لایحه ورکړې ده او باید فدراسیونونه په کلبونو تطبیق کړي. ډېر زیاته مننه ګرانو کتونکو زو د رئیس صاحب په اړه د دوستانو نظر ګورو بیا هم له موږ سره اوسئ د محفرانو دوام. زمونږ د دې ادارې رئیس
محترم الحاج خوشحال حضرتی احمدزی چې د دیار لسوا شپګاتیوم کال را په دې خواته چې زموږ سره دا یو زلاند ستوری و د بوکس په رشته کې او د طالبانو په وخت کې د هم دغه نوم وګټه د څلور دیرشو ولایتونو د مسابقو په جریان کې په پاکستان عمارت کې په همدغه وړتیا او په همدغه شایستګۍ باندې دا مونږه د اولمپیک د ریاست د فدراسیون د نماینده په حیث باندې ونومو. د څو مودې په تېرېدو سره نوموړي خپل کارکردګي په حسن صورت د دې ځونو واکدارانو ته او ټول ملت ته قومونو ته او قبیلو ته ور وښودله. ادارې وکولی شو چې محترم الحاج خوشحال حضرتي په خپل سمبالښت باندې دا د ترینر په نوم باندې مونږ ونومو. د څو مودې په جریان کې چې مونږ ولیدل فدراسیونونو خپله رضایت حاصل کړ، بیا هم د فني او مسلکي چارو د مدیر په حیث باندې دا د منظوري اخیستلو په خاطر باندې زه خپله مرکز ته لاړم او د هغه ځینه د محترم د وخت والی چې الحاج عمر شیزی و د ده منظوري امتحان واخیستله. د ده د کړنو نه شخصا زه د حسن نیت نه چې دا ما دې پوسټ ما پخپله هڅولی دی، ما ورسره خپلې منډې کړي دي او زما د یو هغه قانوني برخورد نه چې زه د قانون په چوکاټ کې مې ټول کارونه نغښتي دي، د قانون چوکاټ نه یو ویښته خواته او دې خواته نظم د ما سره اوږه په اوږه باندې د ځوانانو تل لپاره په هزاره په سفر کې منډه کړې ده او مسابقې کړي دي او زه شخصا پخپله زه د ده د کارونو نه د قانون په چوکاټ کې ګران کتون کې بیا هم درته هرکلی کوم. راځو رئیس صاحب چې ګورو دلته د اکادمي هم شته دی او زیاتره ورزشکاران راځي دلته تمرین کوي. البته فکر کوم دلته صادر تاسو پیاوار کړی دی که په دې اړه معلومات راکړي. دا خو داسې دی چې دغه اکاډمي واقعا خبر اوسیږي، کرکټ سره هم ډېر ذوق علاقه لرو، په دې خاطر باندې دغه اکاډمي چې تاسو ګورئ دغه اوله کې چې راغلم دا اکاډمي نه وه، دا اکاډمي ما خپله جوړه کړه چې حاجي صاحب حضرت ولی چې زما شخصي ملګری دی هغې ته مې وویل دغه اکاډمي کومک یې وکړه، دغه اکاډمي هم جوړه کړه. او بله خبره تا مخکې وکړله یادونه مکړه، دا هم په دې خاطر باندې دا فرش بیا وار کړی دی چې دلته کله باران کېږي دا د خاورو پیچ دی چې یو پیچ ډیر قیمته جوړیږي چې دوی باندې تقریبا دوه نیم لکه کلدار لګي. د دې خاوره د پیچ خاوره او د دې پیچ خاوره د سیال کوټه راوړل کېږي. په دې خاطر باندې دغه کوم پیچ چې تاسو ګورئ دی کې اوبه که وغورځېږي دومره دغه لري فایده لري ورته، خو مګر هم د باران اوبه په دې باندې ډېر زیات اثر کوي. په دې خاطر دغه د باران په وخت کې دغه فرش پې باندې اوارو. یعنی دا خاوره تاسو پاکستان نه راوړې وه؟ او سیالکوټ هم ورته غوښتې وه دغه پیچ هم جوړ کړه. او دا بل سیمیټي پیچ دی؟ دا خو سیمیټي پیچ دی دپاره دی چې دغه بالران کوم وخت کې بال کوي دا بال ډېر په تیزۍ په سرعت سره ځي. کوم هلکان چې نوي اوسېږي دلته کار کوي، کوم یو چې زاړه اوسېږي دلته کار کوي چې هغه بال سرعت ډېر زیات یا په خپه یا په لاس په کوم ځي باندې ونه لګي. په دغه خاطر دلته ټول ورزشکاران راځي که نه خاص دي، دلته پیسې ترې اخیستل کېږي که نه فری دي؟ دلته څنګه دغه اکاډمۍ کې خو چې تاسو ګورئ دلته هلکان راځي دغلته هغه خپل کوم امکانات چې د کوچ د خوا دلته ورته برابر شوي دي، دغه ځي کې هغې دوی خپل تمرینونه وخت و زمان سره کوي، په وخت و زمان راځي. لکه دلته یو بل پهلوانۍ استاد دی استاد انان چې هغې ته هم یو کلب دلته سپارلی د فدراسیون له خوا د پهلوانۍ، نو همدغه رقم دلته مونږ د کرکټ فدراسیون هم لرو چې ولی ګل نصري مخکې وړي. په هغې خاطر باندې دغلته زمونږ دغه ورزشکاران په آزاده توګه کولای شي دی ځي کې صرف زمونږ د کرکټ لوبه نه کېږي، دی ځي کې مونږ کولای شو چې د بوکس مسابقې ونیسو، د پهلوانۍ ونیسو، د تکواندو ونیسو، د وشو ونیسو، د کیوکیشن ډېر رشتې دي، دوه دېرش رشتې دي که نومونه یې واخلم په یاد مې هم دي خو وخت ډېر زیات نیسي. ګران کتونکو، لکه څنګه چې رئیس صاحب یادونه وکړه چې زه هم ورزشکار وم او د بوکس ترینر وم،
او پښتو چې ده هم مسابقات کړی دي او څومره مسابقات کړی وطن ته میډالونه راوړي کنه دا به استاد خپل راته وای رئیس مهرباني وکای واقعا ډیر ښه سوال دی کو په دې خاطر باندې چې فعلی حالت کې اوس هم زه ترینر ما چې استاد کوم د حضرت بوکسینګ کلب چې اوس هم تقریبا شپیتاویا کسان په یو ټیم کې شاګردان لرم یو اویا کسان په بل ټیم کې خپل تمرین دا 15 بجو نه تر شپږو پورې تمرین ورکوم اولین په ننګرهار کې زوما چې د کابل نه مې اولی ننګرهار ولایت ته راوړله د بوکس پرشته کې تقریبا ما ویش مسابقې کړي دي چې په ویش مسابقو کې اکثره مسابقې زما نکاوټي مسابقې نکاوټ معنا دا ده چې یو دفعه یو انسان ضربه فنی ضربه واخلي بیرته راجیګ نشي او نور مسابقات مې چې کړي دي هغه د نمرو په حساب باندې یو دفعه بل مونږ پیښور ته چې لاړو د مهاجرینو ټیم سره هم لوبه وکړله په هغې کې مې هم لومړی مقام واخیست او اکثره وخت کله کله زه په تلویزیونونو کې یادونه کوم چې زمونږ د پخوا د پارتنران چې واقف و بیا اوس اوس کې نور احمد حبیبي شو عنایت شو همدارنګه دا استادان دي اوس کې لپونه لري نو د طالبانو په وخت کې چې لاړلم اولی مې په ټول افغانستان کې واخیستله خپل ولایت ته مې هغه کوم ارزو او کوم تمه او توقع چې د ننګرهار ورزشکارانو درلودله هغه الله جل جلاله ورته پوره کړه او اولی ننګرهار ته راغله رئیس صاحب هغه وخت چې د ادارې ته د ریاست په بخش کې راغې واقعا اخلاق د مامورینو سره او د ورزشکارانو سره ډېر مؤثر او مفید و رئیس صاحب واقعا چې راغې خو زه خو اکثرا ورسره یم په دې چې زه د مطبوعاتو مسؤول یم د دې او مونږ سره د مامورینو سره او شخصا ما سره د یو ورور یو د همکار په حساب باندې چې یو سه نظر زمایي سه نظر داغي هغه نظر چې زه ورته ورکوم هغه نظر چې د دې خپلې کنه مؤثر دي او مونږ په تفاهم او په دې په رضایت سره کار کوو مونږ واقعا ته ناراضي والا ښه سوال دی کوریسیا واقعا چې زما وظیفه داسې وظیفه ده چې کله په غوسه کېږم چې دغسې پروګرام به جوړ کړو دغسې پروګرام مګر بیا هم په تفاهم سره په ملګرتیا سره په ورورۍ سره هغه برنامه تقریبا څلور کاله کېږي چې زه ورسره یم په ډېر په ورورۍ او په تفاهم سره مونږ دا خپل کار مخته وړو ګران کتونکو بیا هم درته هرکلی کوو راځو دې ته چې خپله چون د بوکس ترینر کلب لري نورو کوم لوبو سره مینه لري که نه واقعا زما خو ټولې رشتې ډېرې زیاتې خوښېږي هر رشته مې خوښ خو مګر هم کرکټ سره هم ډېر شوق لرم چې کله کله د کوچ صاحب سره دلته ټریننګ کوم کار کوم او په زمین کې واقعیت خبره اوسېږي چې دا بهتره ټولو ننګرهاریانو ته معلومه ده اکثره وخت کې زه داسې کله کله اورم د ورزشکارانو نه چې مسابقات په حساب باندې خبرې کیږي زما تقریبا دا 13 کال دی چې زه د ننګرهار ستوري پات شوم او اکثره وخت اکثره استادان کا خبرې هم کوي زه کا وایم چې 13 کال ستوري پات یم زه په ثبوت سره چې هغه ویډیوګانې زما د مسابقاتو دي هغه تصویرونه دي هغه به زه تاسو ته درکم تاسو د میډیا د لار نه خلکو ته وښایم امیر باندې وکي هر امیر صاحب دا اوس فیل کوم کار اخته سه څه کوي دا غو زمونږ دغه د سټډیوم احاطه د چار دیوالی ده نو نن زمونږ انجینر صاحبان او د سر شار سازي او دغه شرکت خپل رئیس راغلی دی د دغه چار دیوالی دغه کوي د متر اندازي کوي نو په دې خاطر باندې زه خپله هم راغلم چې وګورو دغلته چې کوم د قانون مطابق کوم کار اوسیږي چې مونږ نشو کولی چې د ښاروالۍ ساحه یا د نورو خلکو د
زیات سبب نه ګرځو په خاطر باندې زه راغلی یم د نږدې نه د دغه خط اندازي لیدنه کوم او سارم په دغه خاطر مونږ راغلي یو دغه ځای جوړو دلته نور د کم ارګانونو څخه خلک راغلي دي ځکه چې ګډ ګڼ شمېر خلک ولاړ دي دا خو زمونږ خپل د اولمپیک ریاست مامورین دي او څه د ساختماني شرکت د همراز رئیس دی خپل کسان دي هغه دوی راغلي دي دغه ځای کې دغه برنامه مخکې وړي تقریبا دغه چار دیوالې به څومره موده کې وشي او د دې مصارف په چا دي د دې خو زمونږ د تربیت بدني د خوا دغه مصارف د دې کیږي چې د تربیت بدني د خوا دغه مصارف کیږي او د شرکت همراز له خوا جوړیږي په دغه خاطر باندې نونن زمونږ د خط اندازي د مونږ راغلی چې دغه پروګرام جوړ ګرانو کتونکو د شرق میلمه خپرونه ده او خوشحاله حضرتي له موږ سره دی او په دې خپرونه کې تر دې مهاله زموږ ملتیا کوي مننه له تاسو هم چې تر دې مهاله زموږ خپرونه ګورئ په مینې سره راځو دې ته چې ستاسو فعالیتونه او ستاسو ښېګڼې لکه څنګه مو چې د چاردیوالي ځینې مو په خپلو پیسو کړی او دا بله د سټډیوم چاردیوالي البته د دولت نه شوې ده لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړې دولت کړې ده نو تاسو به هلې ځلې کړې چې تر څو د ځوانانو دپاره د سهولت دپاره د ورزشکارانو دپاره یو څه سهولت برابر شو ما نه دومره زحمتونه مې ویستلې دومره خواریانې مې کړې چا ته شو کړې یاست او که نه واقعا مونږ خو دایمن چې کوم کار کړی دی مونږ د ولایت مقام څخه تقدیر شوي یاستو چې هغلته د هغې دوی تقدیرنامې شته همدارنګې د مشرانو جرګې لخوا تقدیر شوی یم او د شورای ولایتي لخوا تقدیر شوی یم دلته د اکثره د ډیرو اداراتو نورو نه دلته زه تقدیر شوی یم چې هغه تقدیرنامې زه فعلي حالت کې شته دی ما سره ټول همدلته دي تقریبا شپېته اویا تقدیرنامې دي چې تر څه پورې د درې کلو کې ما ته راکړ شوي څومره د خوشحالۍ احساس کوي چې دغه انوارۍ د اوس مونږ پیلنګورو تقدیرنامونه ډکه ده او د خپلو هغه زحمتونو د وجې د لاسته راوړو واقعا زه چې همدغه تقدیرنامې کله کله ګورم ما ته نور هم احساس د دې راځي چې لا زه زیات خدمت وکړم چې زمونږ په دغه وطن کې دغه څومره وخت جنګ او جګړې دي نو الله دې نور رحم وکړي الله دې د ټولو هغه ورونو په زړونو کې رحم واچوي چې راشي خپل وطن ته خپل وطن دې جوړ کړي نه خپل وطن ران کړي کورمدان اګرانو کتونکو سم چې ګورو وخت د خبرونې کم دی او فرید جان همیشه اشاره کوي خو بیا هم ستاسو اخیری پیام ورو ورزشکاران ته دوستانو ته خلکو ته مهرباني وکړه زما خو په سر کې ټولو هغه افغانانو ته خصوصا ننګراریان ته بیا ځوانانو ته دا دی چې خپل اول سر کې د خپل درسونه وي او ورپسې د خپل هغه کومه وظیفه چې درته په کور کې د مشرانو د خوا درکول کې یا هغه تر سر کې بیا دې په څنګ کې لږ وخت د ورزش دپاره ورکړي چې ورزش داسې یو شی دی چې د سل رقمه مرض دوا ده که هر ډاکتر ته ځي وایي چې ورزش وکړه نو ورزش بهتره شی په دې دی چې د مواد مخدر نه د دغې خراب خبرو نه سړی ساتي داسې فکر وکړه چې ورزش بهترینه شی دی نو په دنیا کې بهترین شی ورزش دی همدغه پیغام دی زما ورزشکاران ته چې خپل درسونه او منځونه دي ډېر زیاته مننه کور رمضان ژوندي اوسئ تشکر تاسو نه چې وخت هم قیمتي ځای کې دلته راغلی مشکر ګرانو کتونکو دا وه د شرق میلمه خپرونه چې تاسو ولیدله او واورېدله تر بیا چې ظهیر صافی او د خپلو همکارانو فرید احمد قادری او منظور احمد منظور ستاسو درانه چوپړ ته زرینګ تاسو په لویو بخون کې سپیشل راس پر هر چیرې خوښه خوشاله شي بیا نه د پامن له شخص سره اوسئ